بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابنة چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دی بیا مزابنې نه منع فرمیلی چې دا به نه کوئ همدا شی ته والمزابنه اوس مزابنې منو بس اشتراء الثمر بثمر کیلا لکه میوه پوسه لګېدلې د لوندې کاټ شوي میوې سره کیل به نیو خوري خو پوسه یا کیل نه وي کړي و بیع الکرم همدا شی ته د کرم انګور تیل شي بالزبیب په ممیزو سره کیلن کیل سره وکي یا خوندا معنی دی دا معنی د سیو طرف نه انګور د بل طرف نه میز یو طرف نه تازه میوه د بل طرف نه مخکې وختینی میوه د بیا لګه وچې بل لګه لوندای لکه توس لوندا مړی خالی بازار کې هغه لګه سونه وي وچه مړی مول غو د پاره خالی اچي شي ګرونه ځکه څه د لوندا مړی ستو سره وچې دوه درانه یو بور کې وي کنه د مخې ولا نه وبو وچه شي نو ته به د ډیره وخله بل د کام ملو شي دوه واشه مړی څه د لوندا سره راوچه کې د کومه لوندا ته والا کې خسې د بدینه کام او غرزي وچې دونه بعد وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن داود بن الحسين عن ابي سفيان مولى ابن ابي احمد عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابنه والمحاقله والمزابنه اشتراء الثمر بالتمر في رؤوس النخل دي ونی په پوس سرونه بنې میواوي دي تل شي په رؤوس النخل کجوري ول سرونه کې سرونه هي شو خپل سرونه څوک وي مراد دي خاګه ناري میوه لکم څوک ده وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا ابو معاويه عن الشيباني عن كريمه عن ابن عباس قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن المحاقله محاقله منكم شي پټی کې لګیدل د وسره کاټ شي او غبدالي کې خاص کې لکه وګی دی مثال هغه لوړیدل نه د نورو کې سره بدلې کې دا شغه نه کاموزي یا هغه نه شوزي بدالوزي والمزابنه هم د شته مزابنات سميوا ورکی کوي وبي قال حدثنا عبد الله بن مسلم قال حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر عن زيد بن ثابت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص لصاحب العريه پیغمبر سند عریه ول سړی ته د اجازه تر کړ د ایبيعها بخرصها څه د خپل عریه ولکم شاید د چوته تر کړه ور پر سره دوره ونی وخله دوره شاعر کی وخله یو ته شیر کړیو سره د یو پر ځای بنډي وخله کنه تاسو یو کاسي و د خزه بچی مشي دوره نشته د مو بنډي پټه دي تکل کله راسه ځون ته یو پور شو کوا هغه برتللو بسونه دو تانک شي به تل چلو دی بدل کې د شلو کا سکاتو تو نقصان یې کسي خبره ده د لیمو ته مسله پیدا کیږي نه ته د شلو کدي بدل کې دیوا تروړه بنډي د سره یو صدا مو ته پرې دو پر ځای مو در کړو بس دی بدل کې زده بل شاید در کوم دي تل شي ده نو دوی سره کوم صاحب عریه دي ته د یو پر ځای ور کړو کنه وځي بدل کې کدیوا تروړه پټي ولا سړی ور کې مالک وته زواز دینه بعد بیمار سدلې دو سیده باب بيع الثمر على رؤوس النخل دي بوګي د خایسه میوه پوسنه ونه بنې لګیدلې دو کاټ میوي سره خارج کینده شته بالذهب والفضه يشو کی سنس بن سره خارج کی د شیطا کیږي وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال اخبرني ابن جريج عن عطاء وابي الزبير عن جابر قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الثمر سوره پرې ته د میوه ماخرز حتی یتوی بسره پخاشي برابر شي را جوړ شي را غاټ شي بډای وشي ولا يباع شيء منه الا بالدينار والدرهم کدی نه کومي شا خرڅول شي کنه غدوره ما خرڅول شي مگر د درهم دینار او د درهم بدلی کې د خاص کړای شي څه معنا خپل منځ کې سړی خرڅي کنه ناغه به طریقه دونه د ست شوا کې کاټ یا کاټ شوا کې ونی ولا سره خاص کې په مجازفتن دو سینه کې الا العرايا هذا عرايه سيدي دا سړی بیا خرڅول شي عرايه دي عريه جمع د حشي کې تخبل ارشلي کلی دي وبي قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال سمعت مالكا وسأله مالك سبنا موت وريدلي خونا عبد الله بن ربيعه تپوس کړه وسأله عبد الله بن الربيع احدثك داود داود حديث بیان کړه دا عن ابي سفيان سيب طرفنا عن ابي هريره طرفنا ان النبي صلى الله عليه وسلم رخص في بيع العرايا في 5 اوسق او دون 5 اوسق سپنز اوسقوي یا کې پنځه وسقونه کام دي کې اجازه تر کړه کنه ور کړه نقول قال نعم هذا شيء متيلي 5 اوسق کس خبر ولا 5 اوسق دا اوسق چشتل شي وسپا 2 نمبر حشي کې تو خپل وګوري 5 باندې 2 نمبر لګیدل کنه اځ کې لیکلي څه اوسق هو جمع وسق فلس په شونه تکل شي خا وسق فلس روپې تل شي وسق معنا یو پیمانه د خاګنه د څو غوتل شي او هو 60 سواعا شپېتو غوتل شي کسي په ځار چې خپل لیکلي دي وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال يحيى بن سعيد سمعت بشيرا بشير ندتك بشيرا قال سمعت السهل بن ابي حثمه
ان رسول الله صلی الله علیه وسلم نهى عن بيع التمر بالتمر ما خبر ده ورخص في العریه عریه اجازه تیر کړ ده اسنګ د غریه ان تبتاع بخرصها س اٹکل مټکل کې شای ور خارس کړای شي ورکې دا نه سره توال د شایوات له سوره د وزده د ځای لګنه نه یاکلها اهلها رطبا مثلا کورنۍ ولا خالق غټ شیخ لوندا پنده خوريونه نه ستا ذات عذابي خروج او د وشو کې ورسته تویر کې سهندا دی بدل کې وسه وقال سفيان مره اخرى سفيان پر کې دسی ویلو الا انه رخص في العريه عريه اجازه تر کړه څنګه يبيعها اهلها بخرصها سديكم کورنۍ ولا خال دي کنه دغه میوادي چو دا کنه د شکی په خرڅ سره تخمین سره خرڅ کې خرڅ منه اټکل اندازای نه ولګي بس صرف د دماغ اندازه ولګي د سلسونو سره ایوانه تلیدي تل شي خرڅ یا کلون هر تبن سامیوات ذات زخريندي د پاره ویدو قال هو سواء سد الشده برابر ده هو سواء شي طرف د اشاره ته هو سواء ان دا خبره د مخي خبره سره شده برابر ده سیده دوړو خبره کې څه فرق نشته والا خبره سفيان کړي کده بلې کړي مې وا خبره ده قال سفيان سي بيس قلت ليحيى بن سعيد تويل وسبلي کلی واړه غونې د کله کله نماز سره شي مانځي عبارت کې غانا د سره به پلور یدي زوینا مالکی وانا غلام نغټم کې زما شومو ان اهل مکه يقولون ان ما کی ولا خلق بديلس ان النبي صلى الله عليه وسلم رخص في بيع العرايا بمرسن بيع عريه اجازه تر کړ د فقال بيل سو ما يدري اهل مکه ما کی ولا خلق ته صفات ده یو ما يدري اهل مکه مکی خلکو ته صفات ده قلت متسنهم يرونه عن جابر سدود د حدیث جابر صاحب نه نقل کړي فسکت نبی چاپ شول سید قدسی به بل خبره قال سفيان سفيان سيبي بالاسناد المذكور لند لیکلی کنه مغه مخي سند سره د خبره کې ښه صد کومه خبره مو کړي وکنه د مقصد نو سید د مقصد دا سین ما اردت ما اراده ده سن جابر من اهل المدینه جابر څخه د مدینی خلکو نو کنه به د مکی ولا خلکو نسنګي حدیث بیني نقیل لسفيان سیب ته چویل سو وليس فيه نهي عن بيع الثمر په دې حدیث کې خصوص د میوي خرڅول نه من نه درغلي خودره خبره ده کنه سور کېلی صحت يبدو صلاحه صد میوي ولا غټوله یا پخوله جواد شیدی پرې وره ما خلا خرڅوا سیده انده خرور کې د خال ویل لا دو خبره نه د انتدي کې نه هی نشته د میوي نه حاسس شای صحیح شي پوښ شي اله به خرڅول شي باب تفسیر العرايه وس امام بخاری سي عرايه ډیر ویلو کنه اوس ته لګ وضاحت کوي لګي تشګي خبره کولو کوي صدا عرايه الجشت شي تاسو ته خپانه شي د څنګه ټکه ده نو د عرايه اصل کې دوی وا عتیاوی خاکنه اتیه عریه نشون دی وزن ده کنه عتیه هدیه گیفت دي شونو دل شي عربو خلکو باندې عادتو څکله بدی د سټیم رو لکنه سدي چوب میوانه و یا بو سره خوراک مرګ د پر سوانه نزنه خلکو خو به میوار شونه کله د څخخصلې د کمزوري حالات وا چوب شنو هغه ته بیل سره دا شای مو ته دیر کړلو بس د ته د پر غاش ولا یو انوم غون شلو مو طرف نه د خورا ناغو به انده شته استعمالولو د شای وکړه د سم مسله ته پیدا شبه به نه بدلول اندي تل شي سیده وقال مالک رحمت الله علیه فرمای العریه ای يعري الرجل یسړی بل سړی ته ویر کی النخله ونی یا اند شي سبزی ولا چی شاویر کی ثم يتعذى بدخوله عليه سکله به دا سړی دي ته رسیدا بوخت دي شاور کیر کړه کنه د دې دیواجنه وته تکلیف ثم يتعذى بدخوله عليه به پرتل سره ته شي تکلیف څنګه ثم يتعذى بدخول عليه بیا غدي وجنه ته تکلیف د داسې سری خزي بچیا سړی به کې د شمالک زون سره پټي ته وبسیان د نور سره تکلیف وي یا ځکه به دي وجنه ته د تکلیف کې دا شي کې دا شي ډیر به تایګرتایږي یا به کې دا شي نوري ونی خر پیر پر یا به فاصل خر پې مازی پټي کې فرخص له دې ته اجازه تر کړي ايشتريها منه بتمر ساندا خپل شیونه نور کجور یا نور میوه بدلی کې وخل شي خپل وی خو کړي به مغه خونه مفت کې نشي واپس راغستای ځکه کوم شاشو تاویر کې واپس راخلي د سیاله کولټایوا کې به دوباره سټي وقال ابن ادریس صاحب لا تكون الا بالكيل من التمر يدا بيد دا بنکیږي سره د سکیږي څه کېل به کوي میوه سره خو یدن بيدن بیا کوي هغه به د سیعری غونی نشمري به نور شونه حیثیت پر کې ولا تكون بالجزاف یا جزاف اٹکل سره بنا کوي څه شو کې اٹکلی وکي اٹکلی څه کوي اٹکلونه ما کوي خالص زون نه خبري ومما يقويه صدب جزاف سره نه کیږي او شون سره نه کی صدا خبره مضبوطی ومما او هغه خبر يقويه قول سهل ابن ابي حسمه صدا سهل ابن حسمه ولا خبره ستیره شي پوسه هغه خبره صدو خبره مضبوطی بالاوسق او سوق سره د شي بالموثقه ساغت شي موثقه او سکه ورکی جریږي کنه شپته وګدي تیر شي ده
وقال ابن اسحاق سيبي في حديثه په دې حدیث کې ان نافع ان ابن عمر كانت العرايا عرايا بدسي سيور الرجل في ماله سړي خپل مول شيونه کې ان نخلت چوت شویر کړلو او نخلتين يدوي ون يډيري وقال يزيد سيبيلون سفيان بن حسين سيونه العرايا نخل عرايا غون تیل شي سبزي کې ته چوت شویر کې پټي کې کان تو حبل المساکین د مسکینونو ته چو هبا غونې ور کړله فلا استطيعون ان ينتظروا بها کله کله مسکینونو د بدر طاقت نه وسدي شي ته به انتظار کولو کنه نبی روخي سلام یو ته اجازهات ویر کړل شلو سي اي بيعوها ستو سودا غشه خرڅول شي بما شاء سوره کې دو بما شاء من تمر سوره میوي بداله کې غوړي اصل کې مسله ده چې لکه کله کله مسکین روغلو شي به وغختلو بیا به د مالک د سی وکړو سو ته بل سره دغه د کوم خطوري ولا ونه د توش ولا دینه به ځون ته خطوري شکوا مسکین له سره زغه مسکین سړای یمو چې ته کې شپاوي دي زیار سوتي خنۍ پرته چې ته مخه مغزه کې مشپا تاسو چال وکاو چې د سړی ته واین سره زه خو داسې بیا سوتي نه راتلای شندې دا او دلې زه محتاج کنه مو سه مړی ته خوراک ته ضرورت ته زه د شونو ته انتظار شي دا کول چې مو سره نور جیب کې خرچه شتونه امالک تل چلو کده سي خبري مو خاصه هي بدل کړی سي دا کې مو مقصد دي کنه د کومې ونې کې خطوري دي دا ونه ده بس دی بدل کې هم 1500 روپۍ واخله خار سې کړل په 200 د ټیک شو انده طریقه کېږي ورکی وبه قال حدثنا محمد هو ابن مقاتل قال حدثنا عبد الله قال اخبرنا موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر عن زيد بن ثابت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في العرايا عرايا اجازه ور کړ ده اڅنګ ان تباع بخرصها كيلا قال موسى بن عقبة والعرايا عرايا نخلات ونو تل شي کجوري ته نشل نخلات ټکه بارزي کی مراد نشدي واني معلومات معلومي واني وتایر کې سر دوره واني د شوالي پورا د پرزای شولو ياتي هدو ترتيب په يشتريه هدو ونو وخلي بس تبر صوت سره سيديستا باب بيع الثمار دا بو د دې بیان کې څه خارڅه کې میوه قبل ايبدو وصلاح هم کې دینه څنګه په خاورتا شي شي غاټ شي کچا کچا خرڅ کی وقال الليث ابن عن بزناد ابن عن عروه بن زبير يحدث عن سالم بن ابي حاتم الانصاري من بني حارثه بنو حارثه خندون نو ده انه حدث ده حدیث بیان کړو د مخکې سړی ته چونه عن زید ابن ثابتنا قال ده فرمای چې کان الناس بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبايعون الثمار خالق بو موي خرڅول خستل پیغمبر سم زمانه کې پیدا جذ الناس سکله به خالق د میوي کټکوالی کنه دی ټیم کې به زنا فقیرون غریبونو بیا راتلل د پاسل ماسل فاذا جذ الناس کله صد خال میوا کټکول شروع کی دی ټیم کې د مسکینون فقیرون در سره رخواره د شی بیا وحضر تقاضيهم بد دی ولکم غختن کې خالص دی دی غختل ول تقاضا د دوه حاضر شی بیا قال المبتاع دي ټیم کې د مشتری وای سي انه اصاب الثمر الدمان دی پرې کې خدمو میوي ته ډېر تکلیف رسیدله الدمان جشتل شي 13 نمبر حاشیه پښتو ده کنه الدمان معنا ده څه تکلیف ته رسیدله د میوي ته تکلیف نشه مراد ده څه میوه وي دی پرې کې کام شي د دی پرې کې ورکو چونجای شو دی پرې کې څه شي وا سراغونه شي و دی پرې کې غنم متیر پرې کې تور شي کنه دی ته دمان نشر شي خپل بیماری وي میوه شي خپل بیماری خانم دې ته د تکلیف ون رسیدله ده نزه چې شکول غواړه مختبه دی اصابه مراز یا میراز د بیماری سره اصابه قشام یا قشام خا د ټولي بیماری دي عاهات د بیماری دي خاص معنی بیماری دي عاهات اپوس ستر شو دیمان شول مراز قشام د شدي د بیماریون دي عاهات تل شي سمي افات تل شي کاسي پوسیبلی کلی کنه افات یصيب الثمر د بیماریون دي میوي ته لګي يحتجون بحديث ردو بیت شکی ځون د پاره بانی لټي د میوي ولا خالص دي کله بنډي ولا تایر شي سبزی ولا ته دورو غاټ پټي بي کرلی سو تایر شي جی سیب غاټر کې شتوي څه خدای شتو کا غاټر شتو دا په نشته کې د خلکو وو خړلې ازنه خلک کله مړی تکې نه وته ساجي سی وو خره کنه یاري بس نور نه خورم زموړې بس خر د و مړی به د سره وکو په دوی مړی کې د سره کې نه غون غان سړی نه خوري په نشته کې د خلک خوري صحیح ده پارشي شپ نشته کې خوري هر شي په نشته کې د خلک خوري انده شته می ولا ډیر بنور دی حکومت ولا ټیکس کاسونو تروشي یا جزیه نه ولا کاسون روشي ونه شر خل جزیه ونه رخلی یا زکات ونه سټولې د دې کې د یې سری د خمودي پر ډیر نقصان شوه د مو په 2.5 ملک روپۍ دی پټي باندې لګولي یونی ملک ایلاو بسلی لک متوان وشلو
توان دشي ته شوی چلګر دي داسې درویغ یې یحتجون بها بیماری نه دلیل نسیر دي باندې شونجای لګېدل او مخکې غونې دوره خرچام پوښوله بیا ته په شی لګېدلې ته درو زره دوی روڼه لاسو زره روڼه په شلو روڼه دا یی بیا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر علیه السلام لما كثرت عنده الخصومه پیغمبر څنګه خبره الوک د ځکه پیغمبر څنګه سره شولې خبرې ډېرې شولې کثرت ډېر شولې خصومه تو خبر یا درې په ذالک د مبارک نو ول څه فعمل سمانا ده یعنی که تاسو دا مبالغه څه نه پرېږدئ کله یې داغه خبر ده کله یې داغه خبر ده دا لګېدلې بیماري که نه نو فلا تبتغوا خو ما یې خرڅوئ ما یې خالئ که نه حتی یبدو صلاح الثمر څو پورې د میوې وله غټوله یا چې شوه ته جوات نه یې شي دو هغه کې باندې کېږي دو واړه غونې میوه وه پوره غټه شی نه ورته په شی لګېدل ټوله تاله شی وه کېدای شي سره شی نه وي نو واله کې بیا ما خالئ کله را غټه شي هله ورته راشه کېدای شي جګړه درسره وشي دو اصل کې پیغمبر څنګه خبر وته که داسې حکم نه اوس یقیني حکم بلکې یو مشورې په طریقه کل مشوره دی مشورې په شان یشیرو بها اشاره سره کوله لکثرت خصومات تاسو دا دی بنالک ډېر بحث مباحثه کوي قال مختي اخبرني خالد بن زيد ان زيد بن ثابت لم يكن يبيع ثمار ارضه زيد صاحب سو دی به خپل ځمکې ولا میوه چې په اصل مثلا نه خرڅولو حتی تطلع الثريا سکله وششولو سوریه براوخه تلوکانه هغه نه بعد به د شیون خرڅولو سوره چې شته لشي د ستوري سدي پوسه اخالو ته منجنون نه یعنی منجنون یو نه جوړګي خو مجنون لیلا نه ما یې ستور ده کنه یو منجنون مته مخاله وا ته ستوري په وځي بني سی را تو انګور دانی غوني مغه تل شي فيتبين الاسفر من الاحمر سکله دوه ټیمي ستورو څه شي کنه نه به دې ټیم کې صدا میوا ګوري یا بزیړ شي یا بسرا شي کس ولې د فيتبين من الاسفر من الاحمر دې ټیم کې بیا مې سرکی کې پخې کې بیا سړی ورزیړ شي ور خرڅول شي قال ابو عبد الله ورواه علي بن بحر قال حدثنا حكام قال حدثنا عنبسه عن زكريا دا ټکه عنبسه د وسړي عنبسه نه له عنبسه نه ده حکنه عنبسه عن زكريا عن ابي الزناد عن عروه عن سالم عن زيد وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمار حتى يبدو صلاحها نهى البائع والمفتاع خرڅون کا وستون کې دوړه منع کړی دي وبه قال حدثنا ابن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا حميد الطويل عن انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى ان تباع ثمرة النخل حتى تزهو سفاحيشي تزهو سمنا ده فخدل تلشي زهو منا فخدل سيدا قال ابو عبد الله يعني حتى تحمر سرستريش يا مي رزيلشي وبي قال حدثنا مسدد ارشي کی زړول نه د مسد زنه شون زړیږي زنه سرکیږي زنه شنکیږي زنه شنو بلا طریقه ده خسره غاټ شي دا معنی د بډای پراشي وبي قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سليم بن حيان قال حدثنا سعيد بن مينا دا مینا نه د مینا مینا ده اي اردو له مینا دا غبل زون ته ټکه د سید د مینا ادا الف سره ده مینا او اردو کی بندرگاه تل شي د کوم ځکه جزونه مزونه سوي کنه عربی کی بندرگاه تل شي قال سمعت جابر بن عبد الله قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم ان تباع ثمره حتى تشقها يتشقها تر دې پر شي په خاشي تشقها شتل شي سپا خاشي لون لیکلی کنه حتى تحمار سسراشي تصفار او تصفار زیړ شي دا ټکه تاسو دروري یل شي تصفار زبر سره شي تصفار د سر شي تصفار رویل شي ويوكل منها بونه خړل شر شي په خدل باب بيع النخل قبل ان يبدو صلاحه هدي په کې دا خیمه خبره د سموي غټول ارشنه دي پر شهيدي نمخ کې خرڅه کې نه دا خو نه ده صحیح کنه ځکه جوړیږي نه خبر ورکی وبي قال حدثنا علي بن الهيثم هثيم نه ده هيثم نه ده قال حدثنا معل بن منصور الرازي قال حدثنا هشيم قال اخبرنا حميد هشيم حميد ندى قال حدثنا انس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم انه نهى عن بيع ثمرته حتى يبدو صلاحها صلاحنا نکاینه د مراد سکل میوانی کمال شي دا معنی نه د صحت یبدو تر دې پر سیمواره جوات شي صلاحها نیکمال شي ای صداګون دا معنی نه ده معنی د سره غاټ شي وان النخل حتى تزند شي د میوه نوري کومي ونی دي سره پاخاشي قيل چونه تاسو کو زوما تزهو يتزهو د شي تر زها يزهو قلم وتويل دي معنی ده کنه ستحمار سراشي او تصفار يا رزيل شيران کې څنګه زیل شي ډایرک بسرکی کی سورې زباده قال ابو عبد الله كتبت انا دا حديث مولك له چونه عن معل بن منصور صاحبنا الا اني لم اكتب هذا الحديث انا خدا حديث مونږ نه کړ نور مونږ لیکل دي
باب اذا باع الثمار قبل ان يبدو صلاحها سوال کې دی میوند ست خرڅ کس یا رغاټ نه شي ثم اصابته عاهه بیا ته آفات ورسېدل عاهلون دي لیکلي کنه ای آفتون آفات ورسېدل په من البائع دو بدی بایع نقصان شمرل شي دا زمو بنیو سړی پټای را خاص کړلو او وړه ورکې مانی وروتلې شوندې ګل غونې شو ګلونه ورکې صحیح ده نه شو ورکې وشولو صافات ور بنل دي چونجیا په شی غلي ولې اوس دي کې دا به مول نقصان شمار شي مخ ته 30000 روپۍ کړي کنه ډیر شونی دي ته به سیمه ته نه استو تر پېری کړي اوس ته بس لوړلې روپۍ دی ویل لوړلې دا به تو نقصان شمار شي ځکه چې دې ټیم کې تویل خرڅول شي نه د پورا شو او دې ته نه خستل به کوردیا غلطي دلاونه وبي قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن حميد عن انس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمار حتى تزهي باب يفعل لا شيء ازها يزهي اذهب وخول فقيل له چوتل سوما تزهي دي سمانه تزهي دا شاعر سور شي یا پوښ شي معنی دا حتی تحمر رسري شي میوي وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر سمو ته لي سګوره ای سړیا ته میوي خرڅای در واړي ار ای تل خورته دا واخه ان منع الله الثمره ته خو دې تل زدي ته میوه کوم ګولونه لګیدلې دي غټه زه ته میوه در کوم ته مده چالو ک 10000 روپۍ رو ک 100 خطري ونی مدیکانه ته 10000 روپۍ خو دو بوسي 2000 د تو کې سونه میوه خرڅای خو سیا غټه کې دي کنه بیا رو شاید ان شاء الله 2 میاشتې بعد میوه تیری ډیر د شو ګولونه کې میوه خرڅه کنه کوس خدای دې یو کس نه د ګولونه ور خاتم کې شراتیال شتي یا ور خروش یا غلوي فإن من عل وسمرتك خدای د سره میوانه کې در بما ياخذ احدكم تاسو کې څنګه یو سړی دوره جرأت کوي سره خستل شي مال اخی دی مسلمان سړی ورو د 10000 روپۍ نه رخصت د کوم جرأت دوره خلیا کسبو میوه لوړ شي به د وتاند سي سری تو خاصه روپۍ کړي مخ ته شاید کړه ورنه شو لوشي شو نه و شي نه و کو شای به ورکه واچ باندې روپۍ د میلو دی وقال ليس قال حدثني يونس عن ابن شهاب قال لو ان رجل كي سراوي ابتاع ثمرا شن ميوخل قبل يبدو صلاحه سفر ميولا اپخول نه رجوات شوا ثم ثبته عاهه بيوت تکلیف افات ور رسیږي ما صابه سکون سور ور رسیږي کنه على ربه دا مالک ته نقصان شمرل شي رب نه خدای پوک نه د مراد ذکر ښه على ربه دا ميولكم مالک ته دا معنی ده قال اخبرني سالم بن عبد الله عن ابن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تبتاعوا الثمر حتى يبدو صلاحها ولا تبيعوا التمر بالتمر باب شراء الطعام دته باب شراء الطعام دي مړی دي دانو یا غالن مالی خرڅول خستل الى اجل نیو مدت پردام سیده وبي قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال ذكرنا عند ابراهيم الرهن سمودي ابراهيم سيب په مخ کې هغه سره مجلس یو د رهن مهن خبرې مکه په سلف بیا سلام کې ها صدیق د رهن سړي سره کې دی وته سهند اوخل روپې خرڅه په لهاشتونه ایته امید پیدا کول د پر برسي د پر متدسد سیوا کا فقال لا باس به دي قسم مسله نشته ثم قال حدثنا بموت حديث بين كان الاسود طرفنا عن عائشه طرفنا ان النبي صلى الله عليه وسلم اشترى طعاما من يهودي يهودينا داني مني خست الى اجل مټي يونټي پري ورهنه درعه وسر صغار يخي واغ په ذلك باب اذا اراد بيع تمر بتمر خير منه دی باب کیای کایو سړی بل سړي سره میوه خرڅي کجوري اسور کې رړی راوي کې دی کجوري کنه ینه زیات نه زیات بل میوه د نور چنيش ورګه زګر سو تیار شاندار وړي یمو به ورزي دغه لکه کار قسمه میوه ده نو دې کچې ته سړی وغوړي سیوا میوه بل می سره خرڅ کې خدای و میوه لا غونې به کوره قسم ده کنه د بل ورکی خادمانو کې څوره قسم دي زنه مونږ ته کسري غاټي پاټي زنور کې واړي دي زنور کې به سپینې هغه کې به بیل واړي کاټي شته زنور کې شې دی به لګي خواږي زنور کې راونه بیکاوي کله اوس وګړي سپې کام باندې د خواږو سره بدالي کې خرڅ کې عادت د سیکول شي دي طرف نه یو کیلو کې طرف نه دواره وخلی به کور مانو ولا د سیکول شي کنه شي کول انده خبره کوي وبي قال حدثنا كتيبة قال مالك عن عبد المجيد بن سهيل بن عبد الرحمن قال عن سيد بن المسيب عن ابي سيد الخدري وعن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم استعمل رجلا ابو هريره حدیث ابو سعید سے ولادیس پیغمبر سے یوسف بیره کې سړی گورنر جوړ کړلو استعمال د ذکر نه شي سړی استعمال کړلو لکه دا ذکر سړی روان سي کنه اچھا کې استعمال کې سره د ګوړې ته د کار کدي ته نه شي استعمال اول استعمال دي تل شي استعمل عامل جوړول شي عامل په عربی کې چشتل شي گورنر تل شي په پښتو کې عامل چشتل شي توزګر تل شي صحیح ده انده شي ته په عامي نحوي زبي کې عامل چشتل شي ان سد دا خو عامل دي کنه عمل ورکون کې صحیح ده حرف جر شه د عامل ده کنه از کې بلا معنی صحیح ده انده شي د مزدورونو تل شي هغه کې د عامل څه معنا ده کروبري سړی تل شي مزدور ته صحیح ده د کې چشتل شي گورنر تل شي صحیح ده یو سړی گورنر جوړ کړ پیغمبر صلی الله خیبر علاقې باندې سدي نه ته شکه زکات ماکوت لکم غاڅدي دا برټول اسلامي حکومت کې دا قانون د بیت المال ته بشون رټولې فجاءه بتمر جنيب دی به شکړلې د سیده میوه وروړي کنه څنګه شي برابر میوه واخا کنه فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم اكل تمر خیبر هکذا عادي خبر له ټولي کجوري اند شونته دي
قال ویل لا لا داسې خو نه دي والله یا رسول الله ان لناخذ الصاع من هذا بالصاعين دغه د خې کجوري څه دي که نه ایدي بدالې کې مو 2 کیلو خې به نورې کجوري رخلو اندش د وسواعین موږ ته د خې کجوري کو کنه به ثلاث دی ونه 3 رخلو نورو کجورو ولا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اپ علیه السلام لا تفعل دسې ونه کې بيع الجمع بالدراهم کدور خوان سړی ته خو مخسیر کول غوړي کنه سره زه د خې کجوري بدلول غوړ نور سره یو سړی زړه کېږي سره د خواږی معنی ځوان ته د نور شک دي تایر کې یا د خې کجوري سدي کنه دا راوخل د نوري مول لګي بیکوره کې سند د زویر ک نه به د شي ته ما کو کنه 2 کیلو ور کې هغه نه خې کجوري 1 کیلو راخله شلو کې د 2 کیلو د وال خرڅ کا چوبنه کومي روپې سو غټي ما غو سره به خې کیلو واخله دا وګوره طریقه شته ده ثم ابتاع بالدراهم جنيبه به ما غو روپې سره خې خلک نه خامي وا نو د سینه شي کول ست د شاعر کې بهچ کې انده ست یو غنم دي خو غنم دي د غاټو دانی ول دي سره پوچم کې سنت غنم دي کنه د غوړي ست دوی بری در کوم تیوار او ویل د سی کوي اجي ست چالو کو د دوی بری خاتمه کا کنه چوبني خرڅ کومې روپې سو غاټي ما سره به وخله غنم بدلولي طریقه راسي کنه